بسم اللہ الرحمن الرحیم، درود دوید اسلام پر سر پیغمبر جناب حضرت مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. د شمشاد نړیوال ټلویزیون درنو لیدونکو سلام، وخت مو په خیر. زه حشمت ستانکزی یم او تاسو د روژه ماتي خپرونه د شمشاد ټلویزیون له مرکزي سټوډیو کابل څخه ګورئ. درنو لیدونکو، په دې هیله چې د روژې د مبارکې میاشتې شپاړسمه ورځ مو هم تر دې دمه په پوره حوصله مندۍ سره رارسولی اوسئ. په دې هیله چې پاتې شیبې هم په خیر سره تیرې شي او خدای دې وکړي چې دغو شپاړسو ورځو په ترڅ کې کوم طاعات، عبادتونه، صدقات چې موږ تاسو ټولو مسلمانانو کړي د خدای جل شانه په دربار کې قبول شي. په دې هیله چې د روژې د مبارکې میاشتې پاتې ورځې هم په خوشحالۍ او حوصله مندۍ د طاعات او عبادتونو په ترسره کولو او د غریبانو سره د لاسنیوي په ترسره کولو سره پای ته ورسیږي. مننه کوم د خپل تخنیکي ټیم څخه چې زما سره عمل دي او ځای لري، چې مننه کوم تر دې دمه د هغو ملي سوداګرو بااحساسه هیوادوالو څخه چې زموږ مرکزي سټډیو ته راغلي دي، او یا هم د دارالفضل خیریه بنسټ اکاونټ نمبر ته د افغانستان او د نړۍ له ګوډ ګوډ څخه خپلې مرستې رالیږلي دي. دغه لیست ډېر زیات اوږد دی. هر میلمه چې دلته راځي موږ سره خپرونه کې او له دوی سره کومې مرستې چې د خپرونې یو قدرمن بل میلمه چې هلته غواړو هغوی ورسره ترسره کوي. نور ژمن متحد او هغه هیوادوال چې بااحساس دي د افغانستان او د نړۍ څخه چې دوی ته مرستې رالیږي، په سبا ته موږ همدغه کورنۍ راغواړو او د دغه هیوادوالو مرستې چې هر څومره وي دوی ته سپارل کیږي. خو د ډیری هیوادوالو په غوښتنه موږ ونه غوښتل چې د دوی نومونه د لیست په ډول په لایف یا په ژوندۍ خپرونه کې واخلو، فقط دوی خپلې مرستې رالیږي او هدف یې همدغه دی چې دغه مستحق کورنۍ د ورسیږي. او بس دوی ټولو څخه مننه کوم او ځای لري چې مننه کوم دارالفضل خیریه بنسټ څخه چې د روژې په مبارکه میاشت کې د بېوزلو او غریبو کورنیو لاسنیوی کړی دی. او همداراز که چیرې تاسو قدرمن هیوادوال هم غواړئ چې تر خپل وس توانه پورې د دغو بېوزلو او مستحقو کورنیو سره مرسته وکړئ، د دارالفضل خیریه بنسټ د بانک اکاونټ نمبر ستاسو په واک کې ده. همداراز د اړیکې شمیره هم او د شمشاد د هر بل ادرس سره په اړیکه کېدی شي او د دغو بېوزلو او مستحقو کورنیو سره خپلې مرستې ترسره کولی شئ. نبی کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم وایي چې په جنت کې یو دروازه ده چې ریان نومیږي او له دغه دروازې فقط روژه لرونکي کولی شي چې جنت ته ننوځي. همداراز د روژې په مبارکه میاشت کې یو روژه لرونکي ته که چیرې یوه خرما یو غړپ اوبه ورکول کیږي، د همغه شخص هغه ټول ثوابونه او کوم نیک عملونه چې ترسره کړي همغه اندازه دغه شخص چې د ته روژه ماتي ورکړی ثواب ترلاسه کوي. په دغه مبارکه میاشت کې د صدقې، زکات او یو هر یو نیک عمل ثواب یو پر اویاوي، یعنی د عادي ورځ اویا برابر ثواب ډیر زیات ترلاسه کوو. راځي چې دغه فرصت څخه چې په دغه مبارکه میاشت کې د دوزخ دروازې تړلې وي، شیطانان په زنځیرونو تړل سوي وي او د جنت دروازې خلاصې وي، د خدای جل شانه د رحمت تر سیوري لاندې راشو او بهترینه وخت دی چې د بېوزلو مستحقو کورنیو سره مرسته وکړو. بلخصوص هغه مار چې نن د کار او ټولنیزو چارو وزارت له ادرس څخه خبره شو، ویل کېږي چې په افغانستان کې شاوخوا یو میلیون یتیمان شته په افغانستان کې چې بې سرپرسته دي. یعنی واقعا دغه خبر ډیر زیات زړه بوګرونکی دی. یو میلیون یتیمان په افغانستان کې شته چې امکان لري ډیری د هغو سرتیرو، د هغو هیوادوالو وي چې په بېلابېلو پیښو کې په شهادت رسېدلي دي. کله چې وه یتیم ژاړي، عرش عظیم په لرزه باندې راځي. بنان راځئ چې پر یتیم باندې شفقت ولرو او همیشه د هر یو، ځکه چې حدیث شریف دی چې هر واقعي او مکمل مؤمن او مسلمان هغه څوک دی چې څه چې د ځان لپاره خوښوي د نورو لپاره یې خوښ کړي. دا بهتره ده چې انسان د ځان لپاره ډیر ښه خواړه آماده کړي. په حلالو پیسې هر څه چې ګټل شوی وي هغه ډیر خوندور وي، ځکه هېڅ ستونزه نشته چې انسان ځان لپاره خواړه برابر کړي. اما راځئ چې د دغو خوړو یوه کوچنۍ برخه هغه ګاونډي، هغه خپلوانو او هغه هیوادوال ته ورکړو چې هغوی البته دغه مرستو ته اړتیا لري. موږ داسې کورنۍ هم لرو چې یا هم په دفترونو کې متاسفانه چې خواړه خوري، مفشنه خواړه وي، بېلابېل ډوله خواړه آماده وي، اما وروسته له پیشتمینې یا د شپې ناوخته کله چې دا خواړه ختمیږي، د دې یو برخه په ډزبن یا کثافتدانۍ کې اچوي او دا بیا سبا راځي کسان له کور څخه ټولوي او ترې اخلي. راځئ چې د دې پر ځای چې دغه ځي اسراف کیږي هغو بېوزلو او مستحق کورنۍ ته ورکړو چې هغوی حتی په موږ بار بار په انځورونو کې ویډیوګانو کې لیدلي چې کثافات لټوي او وچه ډوډۍ ځان ته پیدا کوي. داسې کورنۍ په همدغه روژې مبارکه میاشت کې شته چې حداقل د روژه ماتي لپاره وچ
بچه روړی نه لري، لکه تیره ورځ چې کومه کورنۍ راغله وایي زوی مې عصبي تکلیف لري، خاون مې په کور کې نشته او زوی مې 12 کلن دی، کور څخه بیرون سهار وخته وځي تر ماښام پورې داسې وخت راشي چې 1.5 افغانۍ کور ته راوړي، په 1.5 افغانۍ باندې درې ډوډۍ کېږي فقط. دا بیا حساب کړئ چې دوی په اشلمه روژه ماتی او هغه 35 ماشومان په دغه 1.5 افغانۍ څه رقم ساتي. خدای جل شونه دی په ټول اسلامي نړۍ بالخصوص په افغانستان کې د دغو بېوزلو یتیمانو پر کورنۍ باندې ورحمېږي. موږ تاسو فقط کولی شو د څو شېبو لپاره دوی خوشحاله وساتو، او خدای مکړه کله داسې فکر وکړئ که چیرې زموږ تاسو ماشومان د دغو یتیمانو پر ځای وای موږ به څه کړي وي، او څه ته خوبه مو درلوده چې نورو کورنۍ له دوی سره څه وکړي. راځئ چې مرستې وکړو. موږ فقط هدف دا دی چې دغه مستحق او اړې کورنۍ تاسو د تلویزیون لارې در وپېژنو. ځای لري چې مننه کوم د MTN مخابراتي شرکت التونسا شربت جوړولو پوډر او هزار قلم څخه چې زموږ د خپرونې همکاران دي او دغه خپرونه سپانسروي. درنو لیدونکو په خپرونه کې بېلابېلې برخې لرو. نن هم ډېر قدرمن میلمانه لرو، ډاکټر صاحب راغړی په سر کې هم د روغتیا برخه ده، او همداراز ملي شخصیت ملي سوداګر درون ځوان چې له نږدې ورسره پېژنو او همیشه یې په د خیر په مسایلو کې لومړیتوب غوره کړی دی، په خپله خوښه په خپل خواست غوښتلی چې له دغو کورنۍ سره مرسته وکړي، خو موږ ورته ویلي چې دغه مرستې به هلته ډېر زیات موثرې وي چې ستاسو ښکلی پیغام هم لرو. ښاغلی اعتبار خان ځدران هم سټوډیو کې دی او تر راتلونکو شېبو پورې به راسي، د هغوی ویناوې به هم واورو او د مستحق کورنۍ سره به مرستې هم وکړي. البته دغه مرستې له نورو کورنۍ سره همیشه تر هغه ځایه چې موږ معلومات لرو دوی ترسره کړي دي. خو نن مو د بېلګې په توګه راوغوښت چې حداقل یوه ښه الګو او بېلګه نورو ملي سوداګرو نورو ځوانانو ته هم شي. اوس هم د روغتیا برخه درنو لیدونکو ډاکټر صاحب سټوډیو ته راغلی دی. ځینې موضوعات باندې که مکرر هم وغږېدو کېدای شي یو روغتیایي پیغام واوسي قدرمنو هیوادوالو ته. دا چې ډاکټر صاحب څخه بنن هم په همدې موضوع وپوښتو چې د روژې په مبارکه میاشت کې څه ډول خوړو ته باید هڅه وکړو چې نوشجان وکړو، او د څه ډول خوړو څخه باید اجتناب وکړو، بالخصوص د کورنۍ کې هغه کسان چې ډیری د معدې تکالیف لري، ډیری زیات کسان دي چې د چاغښت څخه رنج وړي، او دوی په دغه میاشت یو ښه فرصت دی. اما ځینې کسان دا دي چې ټوله ورځ روژه نیسي خو هغه روژه ماتې کې د ټولې ورځې قصور هم وباسي، داسې خواړه خوري چې هغه د بدن شحمیت بیرته پخوانی حالت کې پاتې کیږي. ډاکټر صاحب څخه همدې اړه پوښتنه وکړو چې دغه روژه څومره زمینه دې ته برابروي هغه کسان چې د ځیګر چربي لري، کلسټرول اوچت وي، بیا هم وزنونه زیات وي، د دوی د وزن په کموالي کې او په ټوله کې کوم ډول خوړو څخه باید استفاده وشي؟ ډاکټر صاحب خیر راغلی، وخت په خیر او مننه چې سټوډیو ته راغلی. مننه ستاسو صاحب، تاسو ته ستاسو تلویزیون تخنیکي همکاران ته ګران لیدونکو ته سلامونه احترامات. کور دان ډاکټر صاحب خوراکونه ته وروسته ځو، مخکې خبرونه تاسو ته فکر پر خبرې مو وکړې. په سر کې هغه کسان چې وزن زیات دی او هغه کسان چې کلسترول اوچت دی، د وینې چربي معمولا ډاکټر صاحبان تاسو ورته توصیه کوي چې خواړه کم کوو، ترکاري ډیره کوو، چای اوبه ډیر څکوو، ورزش کوه. د روژې مبارکه میاشت څومره یو ښه فرصت دی دغو کسانو لپاره، خو که سمه ګټه ترې پورته شي، ځکه ډیری هیوادوال مقدمې کې مویل ډاکټر صاحب ورځې څه نه خوري خو ماښام بیا ما غوړین خواړه او داسې خواړه خوري چې د ورځې هغه ګټې ټولې له منځه وړي. بیرته مهرباني. اصلا چاقوالی یا اوبیسیټی اصلا یو مرضی حالت دی. د چاقوالی ترڅنګ که چیرته یو انسان چاق اوسیږي د هغه وزن د نارمل څخه زیات اوسیږي، طبعا د هغه د وینې فشار لوړیږي، د هغه د وینې غوړ یا کلسترول لوړیږي، ترڅنګ امکان د ولري چې هغه شخص ته شکر مرض پیدا شي، او ترڅنګ امکان د ولري چې دغه شخص ته د زړه مرض هم پیدا شي. چې دې ته په مجموع کې موږ البته یو میتابولیک سندروم ورته وایو یا استقلابي سندروم ورته وایو، چې اصلا د وزن کموالی د زمینه برابري دغه نور امراض ته تر څو چې دغه نور امراض شخص ته پیدا شي. ولی که چیرته یو انسان البته رژیم غذایي ونیسي، او یا هم بهترین فرصت د مسلمان د ژوند کې هغه په کال کې د یوې میاشتې البته د لږې حالت یا هم فاستنګ حالت یا د روژې مبارکه میاشت ده، چې دا بهترین فرصت دی چې البته دلته ښه او بهترین غذایي رژیم د شخص لپاره برابرېږي، ځکه د دغه شخص او لږې حالت کې د ده شخص هغه نارمل وزن د بدن معمول هغه
البته کچې ته زیات وسیږي دغه وزن کمواله طرف ته سي او هر کله چې د عضویت وزن کم شو تبن د وینې غوړ ورسره هم را کمیږي فشار ورسره هم کنټرولېږي د زړه امراض پاینده کې هم په سره ورسره جلوګیر کی او شکر معمولا هم کنټرولېږي بهترین خبردارا کچې ته یو شخص ولګي حالت کې موجود وسیږي او د روژه مات په وخت کې بیا هم ساز خبرې په تایید سره کچې ته د غوړینو مواد نه استفاده وکي تبن هغه مخکنی خبره ده په یو مساوي ډول باندې البته د بیا هم وزن خلی بهتر خبردار کچیر ته ولګي حالت کې د غشپاړ سم یا ول سات چې موږ تاسو ولګي حالت کې اوسېګو روجمات په وخت کې حداقل د داسې غذایی توک نه خاصتن د اوبیس یا چاق اشخاص لپاره داسې غذایی توک نه استفاده شي چې هغه غوړین نه وسېږي هغه زیاتره فایبري مواد وسېږي هغه زیاتره نیوټرینس یا مغذي مواد وسېږي او هغه مواد وسېږي چې البته د هغه په ترکیب کې خپل لیپید یا فټ کم وسېږي ترڅو دوباره د شخص وزن ونه خلی bale ډاکټر صاحب دا به وي 15 روزه نه چا خوشي به تاثیر کوي پر ما نن تاثیر زکه کړی چې نن 14 روزه ده چې اشمجان بخیر از خیر سو دا چې اشمجان موږ تاسو ټول ته روزه ماده چمتو کوي اشمد بخیر از خه هیر دی اشمجان په خیر راغلی ګر خبرونه مخ کې ولید خو بیا هم سړی مش یا مننه چې راغلی استودیو ته مهرباني مام بنو به خو سلام های خود تقدیم میکنم خدا کنه که جور و سعادتمند باشید او روزه رمضان به خوشی و خوشحالی سپاری کنید ما هم در کار مصروف بودم خودتون یادآوری نکردی خیر ما مصروف بودم خودتم در سخنات مصروف بودی بعضی چیزا هم ماده ساختیم سالات هم ماده ساختیم پکوره هم ماده ساختیم یک نوع قرمه هم ماده ساختیم که از سبزیجات هم استفاده کردیم و از گوشت هم استفاده کردیم در پالیش سالات هم داریم و جوس هم داریم کوشش میکنیم که از جوس های التونس هم آماده بسازیم امرای لیمو میتونیم که یک جوس از ایر آماده بسازیم و لیمو هم رو استفاده کنیم بیچار از خوش جای قطع ما میشه بس خدا دیو کرد چه زدران سب ابراکر سب در خوارج چنن در آماده کردیم اینو در خوک شمو خوب حد سم بلدی و سر او دیر خوانده و خوارج پخی خواهد زدران سب ابراکر سب هم ننو گوری چه ابراکر سب گرشه تیر خبران کچه رغالی و اشما جان دلاز خوارج خوارج لیشه طبعا طبعا واقعا پر زحمت شخص خسته خوارج برابره بله ابراکر سب د بدن د نورو بغړو درکته انسان کله دی او خپل صحت په قدر حتی پویږي چې کله ناروغ وي کنه وای زنجوري نیمه پچی د خټوله پاشي د چې انسان جوړ وسی بډوریا ګردی هم د انسان په وجود کې ډیر زیات مهمه رول لوبوي او معمولا موږ چا مینا ورېدل کله چې بډوری په ناروغي باندې اخته وي یا دردونه معمولا پکې پیدا کیږي ډیری وخت پروتین لرونکو خوړو څخه د غوخه د هګي دونه باید هغه وسی هک اسان چې د ګردو تکلیف لري بګورې درد کوي هغه د روژې په مارکه میاش کې باید څرقم خوړه او خپل غذایی رژیم څرقم تنظیم کړي چې پر بډوري یا ګردو فشار راشي طبعا استنګزه سب اصلا پښتورګي یا رینل یا کډنی عادت انسان د بدن البته د دوانه د حياتي ازول جملې څخه دي کچیر ته دوانه پښتورګي په اصطلاح خپل وظیفه پرېږدي دوانه پښتورګي د وظیفې څخه ورته طبعا دا شخص ته د مرګ غوښت او بل اخر د مرګ په طرف باندې ځي اصلا امراض مختلف دي د پښتورګو ټول هغه امراض چې هغه البته د پروتيني مواد په مقابل کې دغه د پښتورګو دغه امراض تجدید شي نو طبعا دغه شخص باید په جریان د روژه ماتي وخت کې هم په پښنمي وخت کې طبعا داس خوړونه د استفاده نه کې چې دغه ترکیب کې پروتين یا امینو اسیدونه البته زیات وسیږي فرضاً تاسو هم یاد ورې کړل لکه لوبیا شو لکه اوریجی شو لکه لبنیات چې مستي شو دي او ورسره غټه وخه هغه هم د په مجموع کې هغه طبي خوړل دي چې د اصلا غنی د پروتین مواد نه نو کچیر ته یو انسان البته ستونزه ولري فرضاً یو شخص چې هغه د پښتورګي عدم کفایت لري پښتورګي نشي کولای چې په درست ډول باندې خپل وظایف ترسره کړي پښتورګي اصلا د انسان بدن کې ډیر وظیفې ترسره کوي یو وستر وظیفه اداره چې اصلا په بدن کې هغه اضافي استقلابي خوړه د بدن څخه البته اوټ کی خارجي کی چې موږ د یوریا او د کراتین په نوم باندې یو خاص مواد پیژنو چې دا اضافي استقلابي مواد دي او د مایعات سره یا هم د اوبو سره د تشو بول یا د ورین په شکل باندې بدن څخه اوټ کیږي ولیک چیرته یو انسان د پښتورګي عدم کفایت لري ته باندې د لپاره رژیم البته د غذا مهم ده چې هم ډاکټري ورته وي ډاکټري ورته هم توصیه کی ځکه د په عضویت کې چون همدغه مواد چې ماتریا د ورته دوه لوړ دي او د پروتین مواد نه چې هر څومره د استفاده کوي هغه نور هم لوړ دي
دلته یو بل تکلیف هم لري د نیفروټیک سندروم په نوم باندې. هغه تکلیف دی چې په هغه کې پښتورګي اصلا خپل پروټینی مواد یا امینوسیدونه یا البومین په نوم باندې یو خاص پروټین دی، هغه خارجي د تشو بول سره او بالاخره په مجموع کې د انسان بدن ټول پرسیږي. د وخت کې دغه انسان ته مهم ده چې دا د پروټینی موادو نه استفاده وکړي، یعنی دا کولی شي د غوښې نه استفاده وکړي، دا کولی شي د لوبیا نه استفاده وکړي، دا کولی شي په اصطلاح خپله د وریجو نه استفاده وکړي، د هګیو نه استفاده وکړي، د چولې نه استفاده وکړي، د نخودو دانو نه، چې دا په مجموع کې غنی مواد دی البته پروټینی مواد څخه. نو هدف دا شته چې مختلف امراضو کې غذایي رژیم د پښتورګو هغه فرق لري. اوس راځو ډاکټر صاحب همدغه پیغام هم درنه اخلو چې معمولا پروژې کې خو ډېر زیات یخ څښاکونه، بالخصوص ګاز لرونکي څښاکونه، نوشابې دا حتما موجود وي، او ترشي او اچار چکني دا خو معمول دی په کورنیو کې، حتی بیا ډېر زیات ترخوي هم وچ مرچونه مثلا لرونکي خوړو څخه معمولا استفاده کیږي. دغه څومره کولی شي همزمان د انسان وزن زیات کړي؟ موږ اورېدلي چې خپل ګاز لرونکي دغه څښاکونه چې دي نوشابې دا هم د انسان په د وزن په زیاتوالي کې رول درلودلی شي. څومره پر معدې باندې منفي اثرات لري، څومره پر وزن باندې منفي اثرات لري، او څومره کولی شي د ورځې په لړ کې چې روژه یاسو دا موږ لوږې تندې سره مخامخ کړي او یا هم نور ستونزې راته پیدا کړي؟ موږ داسې وایو چې ولې یو انسان البته هغه د خپل معدې څخه شکایت کوي. د معدې امراض شتون بیا هم وایو چې زیات دی. معده کې چون یو خاص ډول البته تیزاب چې اتسیل یا هایدروکلوریک اسید تیزاب موږ ورته وایو، دی په دوامدار شکل باندې د معدې د خاصو حجرات چې هغه د جداري حجرات موږ ورته وایو، د هغې په واسطه په دوامدار شکل باندې دغه تیزاب تولیدیږي او د غذایي موادو په هضم پروسه کې رول لري یا ډایجسشن کې رول لري. ولې که چېرته یو انسان البته روژه ماتي وخت کې خپله هم د دغه نوشابو څخه یا هم تیزاب لرونکو غذایي توکو نه استفاده کوي، طبعا دغه تیزاب د معدې نور هم زیاتوي. معده ابتدا کې د لوږې په حالت کې ده. تاسې ګرم مناطق کې وګورئ سنګزی صاحب چې زیاتره خلک البته ابتدا د شروع د روژه ماتي کې بره لودنه چې هغه فرزند د اوبو نه استفاده وکړي، هغه د یو نوشابې نه استفاده کوي، مګر دا ډېر یو منفي اغېز لري. امکان لري چې دغه تیزاب د معدې نور هم لوړ لوړ شي، ځکه دا هم تیزاب لري او بالاخره خپله د پیپټیک السر یا ګیستریک السر یا د معدې د زخم د رامنځته کېدو باعث ګرځي. او تر څنګ یې طبعا دا هم په وزن په افزایش کې یا د وزن په زیاتوالي کې هم منفي اغیزه درلودلی شي. بهتره خبردار چې هغه ورونه یا هغه خویندې هغه مسلمانان چې هغوی روژه نیسي او د معدې ستونزې یا تکلیف لري، ښه خبردار چې دا د البته ګاز لرونکو نوشابونو استفاده ونکړي، د څخه اجتناب وکړي، او په ځمکه کې د ترشي موادو نه، د البته ترشي بابو نه، د مرچک نه، یعنی ټول هغه مواد چې هغه په معده باندې منفي اغیز لري او د معدې د تیزاب د افزایش یا د هغه د زیاتوالي باعث ګرځي، معدې باندې بد تاثیر لري، د هغې څخه اجتناب وکړي. خیر سره کار صاحب، مننه. ښه پیغامونه درلودل. د روژه ماتو میسه دشت تشریف سی بیا په ګر سره روژه ماته یو کړو. درنو لیدونکو، د خبرونه بلې برخه ته زو، د روژه ماته خبرونه له شمشاد مرکزی سټوډیو څخه په ژوندۍ بڼه ګوري. او اوس هم د هغه مستحق او اړې کورنۍ د ژوند لنډه ویډیو ګورو چې نن مو سټوډیو ته رابلل ده. په ګر سره دغه ویډیو ګورو، تر هغه وروسته زموږ خبرونه دوام لري. را سره ماما کوم کړه، نه کاکا کړه، نه خپل نه پردې، یو عمر سره نه د کړه. کم ځای ګان ک ډوډۍ د روزي مونږ ته راوړي، خو خوري او کرانو ډوډۍ رورم د قصیدا چې ډوډۍ سره مناسب یو به مونږ پړلې دي، ور سره ماغه کړه ده. چرګانو ډوډۍ هغه ضرور ما خپل بچیانو ته ورکړي. ما اگر چانه راوړې نو چارا سره دې ته کومک کړه. زما دا هیله ده چې ما سره د حکومت خانه دی او داسې مرسته راسره کړو. خدای دې مرسته وکړي. خدا مرسته ته غواړم چې زما د زندگی د خوښ زما بچیان دې ستوده شي او نور ډیر د ستوزمنه زندگی په ما ډیره تیر شو. نور بس دې
بیا هم خرغلاس د روژه ماتي خبرونه په ژوندۍ بڼه له شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه ګورئ. زموږ د دې خبرونې موخه د غریبو کورنیو لاسنیوی دی. دغه کورنۍ کېدای شي په ډېر ستر اندازه په سلګونو زره کورنۍ د افغانستان په ګوټ ګوټ کې لومړنیو مرستو ته اړتیا ولري، له فقر و بېچارګۍ سره لاس او ګریوان دي. بیا هم خپله مخنۍ خبره تکراروم چې د کار او ټولنیزو چارو وزارت د امارو پر بنسټ په افغانستان کې 1 میلیون یتیمان اوسیږي او ماشومان یتیمان دي، چې په رښتیا هم دغه یتیمان او دغه مستحق کورنۍ چې په کورنۍ کې یا شهید لري یا معلول یا معیب ټول د مرستو مستحق دي. او تاسو هم که غواړئ چې له دغو مستحقو بېوزلو کورنۍ سره په دغه مبارکه میاشت کې مرسته وکړئ، کېدای شي د الفاظل خیریه بنسټ اکاونټ نمبر ته خپلې مرستې راولېږئ او یا هم د اړیکې شمیرې سره په اړیکه کې شئ. ویډیو مو په ګډه سره ولیده. د دغه بېوزلې کورنۍ د دوی د ژوند په اړه بیا هم غواړو چې خبرې وکړو. دلته مو سوریو ته راغوښتي او تر څنګ یې د نړیوال اتاق مرستیال ملي سوداګر حاجي صاحب اعتبار خان ځدران په سوریو کې راسره مېلمه دی. مننه کوم چې د روژې په مبارکه میاشت کې د مصروفیتونو سره سره لطف یې وکړ او خپرونې ته راغی. ځدران صاحب ډېره مننه، په خیر راغلئ. سلام علیکم. مننه کوم تر هر څه د مخه زه هم خپل سلامونه او نیکې هیلې تاسو ته او د شمشاد تلویزیون ټولو ترنو لیدونکو ته وړاندې کوم. همداراز خدای پاک دې زموږ تاسو روژه طاعت عبادت خدای پاک په دربار کې قبول او منظور وګرځي. مننه کوم. به کور دان ځان صاحب دا د لپاره چلته په خبرونه کې اسې تر هغه ځای چې موږ معلومات لرو همیشه مو لطف کړی د بېوزلو مستحق کورنۍ لکه نورو شخصونو په نظر کې نیولی، دوی سره مو مرستې کړې دي. خو نن مو غوښتل چې د یو بېلګې په توګه ولګو، تاسو سټوډیو ته زحمت درکړو او راشئ او حداقل خپل پیام نورو سوداګرو نورو هېوادوالو ته هم رسوئ او ټول موږ تاسو مسؤلیت رو حداقل دغه کورنۍ په درد او په ستونزو باندې پوه شو. په سر کې غواړم هغه پوښتنه چې همیشه د هر قدرمن میلمه څخه کېږي، کله چې دغسې کورنۍ ګورئ، دغسې ماشومان ګورئ، څنګه احساس کوئ؟ سنځي محترم مختص ټول انسانانی هغه درک او احساس چې دوی لري مختص هم لري، دا زموږ تاسو مسؤلیت دی. واقعا هغه کس چې د خپلو بېوزلو هېوادوالو درک احساس د دوی سره وي، واقعا دوی په داسې وضعیت دوی خوابدي کوي او دوی خفه کېږي او دوی دردېږي. واقعا زه هم ډېر دردېږم. موږ تر ډېره بریده کوښښ کړی دی چې خپلو بېوزلو وطن مال ته کومک وکړو، ځکه پرته له تشریفاتو ووایم دوی په موږ باندې حق لري. دوی په ټولو هغه وطنوالو باندې چې دوی د مرستې توان دوی سره دی، دوی باندې مسله حق زموږ لري چې دوی سره هغه مرسته باید وشي. نو په دې دلیل باندې زه هم په ټولو هېوادوالو باندې په ځانګړې توګه په هغه سوداګرو باندې چې دوی په دې مبارکه میاشت کې دوی خپل صدقات ساتلي دي او دوی خپل زکات ساتلي دي، هغه ونسپموي او هغه کورنۍ ته چې واقعا دوی مستحق دي، واقعا دوی په دې مبارکه میاشت کې دوی د شپې د خوراک لپاره څه نه لري، دوی د جمعې لپاره څه نه لري، دوی مرسته وکړي. دغه دا احساس هغه وخت انسان ته پیدا کیږي کله چې دی په روژه ماتي کې د څرخان باندې ناست او دوی ته رنګ رنګ خواړه ایښي وي او خپل یو بېوزله هېوادوال یو بېوزله وطندار چې دوی حتی د روژه ماتي لپاره دوی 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 یو د څکو اوبه هم نه لري، یو ګله ډوډۍ هم نه لري، په هغه وخت کې هغه احساس د انسان باید ولري، درک باید انسان ولري او باید د خپلو مرستو نه باید دریغ ونه کړي. مننه کوم. مورجانې تاسو نه پوښتو، موږ ویډیو ولیده، ځدران صاحب هم تاسو ویډیو ولیدله او نور هېوادوالو هم ویډیو ولیدله. بیا هم غواړو چې د ژوند په اړه پوه شو چې څو کسان یې په کورنۍ کې د کورنۍ سرپرستي څوک کوي، څو ماشومان دي او له کومو ستونزو سره مخامخ یاستئ؟ خپله دې خپله سرپرستي خپله کوم. دغه زوی مې دی مکریانو نه کله کبار کاغذونو سره راوړي، هغه و کې بس هماغه کبار خرڅ کې بس یو شی نیم شی کېږي. او څلور مې لورګانې دي، یو مې زوی دی یو خپله یم، سړی مې مړی ژوندی ورک دی. څه وخت ورک شوی؟ د دوی پلار ناروغۍ درلودله، اوس په کابل کې څه وخت بدرک شوی؟
اولی تاریاک و پس تاریاک پس بیا دا ټابلیټ ګولې شروع کړې شو ټابلیټ ګولې پس شیشه شروع کړې ډیر سامان د کور خرڅ کو هر یو براته ویلې وې ته دا ګور څنګه ژوندګي تیرې مې بس دا خو به دیوانانو په سر خوراته ولاړ دې اوس دا غد 15 کال کېږي بالکل رک دې هغه سمونه د کړه د پولیسو څخه د مرسته غوښتنه د خپلوانو څخه گاونډي څخه چا د خل معلومات پاړو کړي چې پیدا د ژوندۍ د چیر د پاپانستان کې دی که بس هغه څوک وي چې نه پول لاندې مونږولې د څوک وي هغه دی خو د هغې د شرم نه زه کور ته یې نشم راغوښتلی چې کور ته یې وغواړم کله راته وایي چې وزه زما د کوره جواب راته راکړي کله مې راته وایي چې لور دې خرڅوم کله راته یو څه وایي خو بل څه لکه په راتلو یم خوشحاله نه یمه چې رښتیا تاسو ته وایم دا مو کشر زوی دی مشر زوی مسخره نه نه دا قمی مشر زوی دی نور زوی نه لرم دا قزوی می دی لورګان مو مشر دی پیغله دی ها لورګان می غټی دی او یو نه کله نه لور می دا وړه وړه هغه می نه کله نه دا اوس چا بیا راته وی وی پیدا شوه دی راځي مې ماته دی نه راځي زما باندې زندگی ته رشوه خلګو د خندا شومه خپل کله د چرګانو اگې خارسي کما خپل کورو چلوم کله نن بې کوم نن به چې کوم په سر مې دوره غونتی راځي دا یو خو سر مې ټول درد کې ځکه چې ځکه چې را دا شیان سوزون زوی مې راوړی ته مکریانو نه د ډیرا نه کاغذونه دا شیان نوړي اقه ز سوزوم ټول مالت ته معلوم د ټول خلګو لیدلې اقه س سوزوم په هغه خپل زندگی مخې ته وړم بیا زما د الله سم مېوب د زیاتر چې دا ډوډۍ رانه خطا شي یا وغورځيږي بس دې ډیر راته خلک خبرې کوي زم چې خدای ته په ماره اوس ته تیرانه لري دغه خدای ته سوال کوم چې خدای مې دا لورګان نه کمل لوي کې او دا غزوې مې لوي کې خدای به دنیا رڼا کې بیا به دا ماشوم ډیر کوښنای دی کېدای شي ته کلان نه کلان دومره ووسی دا ته کلان دی نه کلان کنه کباړ ټولې د ماشومان د لوبو وخت دی ساتري وخت دی چې پلار ورته سوي سي حداقل ولو کو چرړی ووسی دته لو وخت دی او لورګان مقدس شرایط دي چې باید کور کې ووسی اې دغه کبار شو دوی را ټولوي تاسو هم ناروغه اسې جوړی چې په خوی د کور دغه مصرف شپګو ماشومان اولادونه دوی ته دغه غیر امکانات شته چې دغه پر وخت د ډوډۍ ورسیږي او هر څه چې دوی غواړي ورته ورسیږي د شمه رسیدلې چې نه ورته وزله د ډډې نه ورکوم خدای ته صبر وکي تاسو ته راځي خوب کې راځي تاسو به خوب کې وخوري بس تاګه دوکي موکي ورته ورکاوما د غزوې میچ د ډیران ته تل اوس دی لاس کې چې غون تی راوته مور وي خوګيږي د درې کرته سره ماچې وې د ملته خلګو مکریانو کې وهلې راته را لېګلې مې خیر د زوی وینې مې ورته پاکي کړې واپس مې لېګلې مې چې تر نه وړو خور کې ټول وږي دي دا مې واپس لېګلې د سر باندې مما او با چې ولې ورته مې ټیکس وزولې د په سر میخه ډاکټر تمیم نه دی وړې نه را سره وسشته دا لور مې د خپې نه مایو بدن په مین باندې خپې د پوندې نشته ده دا دې کله مکتب ته ځي هغه کېږي د دې خپه دلته راته درد کوي یو پرستامول سې زه یو پرستامول وسه نه لرم چې زه مې اولاد ته واخلم ویلې ډېر اسانه دي چې چا باندې تیریږي هغه ډېره سخته تیریږي په من ډېره سخته لکه تیریږي یو ښځه لکه یو کور نشي سنبالولی د کور نه بیرون نه یمو ته هغه نه یمو ته دغه کور کې نن به یې کوي یو شی کو بل شی کو بس خپل کور چلاو ما سنځنه مې هم درته وی درې سلور پیغ لورګانې دغه شرایط کې پلار نه کورنۍ کې مشر رور نه تاسو کور کې ډوډۍ په خوي د خلکو او غم کله ناروغه شي او بیا وکلان یا تکلان ماشوم لار سی او کبار ټول کې ډیره بس سنځنه مې دروژمات لپاره طبعا چې موږ څو مشان دي پر د زوینه مروجه باندې سې روژمات لپاره څلری ځکه روژمات لپاره هر څو کوشش کوي چې حد اقل یو څه مناسب ولې روژمات پښنمې ته حد اقل وچ لوري پر کولای شي چې پر وخت درته واخلې یا زما غلط لور چې ناس ته دغه پر روژه به نهار نیولې و نو من کرا شین چې چې مې شین چې مې قسم په خدای نه دلودو هغه لور مې روژه ونی ولا و به وسکلې و مور ډوډۍ نشته زه خیر ته د سې روژه نه سمزت تکړه ما ما ورته مې ته د اعصابو تکلیف لري جنې مکا وې نه مور زینې ولا چې پرون راته و غورځې د چیغه پیغه مې وکې لاس ته مې سره نغلل ایس مې لاس ته ناراضي نشته روژه مات تر سنشته یو خاله د من کړه مغه یو شی نیم شی را ورته ولېږي د مور کور مې د مور سره مې زه وسېګم مغه تل يم کا زړی را لېږي چې زړی نه در علي ګلی راته
هغه وای چې زما خپل د زامنو کار نشته، زه تاته څه وکړم؟ تاته مې دا کوټه هم درکړې، شکر وباسه. بار بار ماما ښځه دی ته خبرې کوي، هغه کوي قسم دی چې د لورګانې مې ورته خاص مزدوري کړي دي، د ورېندار مې مزدوران ګرځولي. واقعا خوشنونکې د انسان هر بااحساسه باوجه انسان چې وي هغه د زړه وینې ورته څاڅي. دغه سلګونه زره کورنۍ موږ لرو، دا یوه بېلګه ده. اوس ډېرې سیاسي کوونه خپرونه روژه مات د شېبې محدوده دي، دا چې د دغسې کورنیو د یو میلیون یتیمانو یتیمان شوي دي او دغه وطن په دبد خدای ټول پوهېږي چې مسؤول او چا د وطن دغه حالت ته ورسه. اما بیا هم اوس ګورو که په المان یوه بېلګه ورکړو، که راشو سیاسونه یوه بېلګه ورکړو چې حکومت ته چلنجونه دغه وضعیت او دغه وضعیت نور هم متشو کړي. دغسې کورنۍ دغسې افغانان او شپېته سلنه نه ډېر هغه عمر چې بنسټونه نشر کړي دي، که نه شپېته سلنه ډېر افغانان به په دغسې وضعیت کې وي، اما بیا هم په دغه وطن باندې نه رحمېږي. څه په کار دي ټول ته په ټول کې او پیغام په شکل کېدی شي درنه واخلو؟ زران صاحب ډېر لنډ څنګه زه په طرح ما مخکې وویل چې موږ تاسو انسانان یو، دا درک باید موږ تاسو ټولو سره موجود وي. باقیان فقر په ټولنه کې بیخي زیات دی، عمر د فقر بیخي زیات دی. موږ ډېر داسې سیمې لرو، ډېر داسې هېوادوال لرو چې دوی د شپې د خوراک دپاره چین لري، بیخي بد وضعیت کې هغه دوی قرار لري. روغتیایي وضعیت دوی خراب دی، مالي وضعیت دوی خراب دی، دوی بالاخره دوی ژوند غیر نرمال ژوند دوی لري. مجموع کې هر حق دا د هر هغه افغان مسؤلیت دی، دغه هم ملي هم دینی وجبه ده او هم انساني مسؤلیت دی چې د داسې بېوزله خلکو سره لکه زموږ تاسو خور چې ده، زموږ تاسو دغه دوی کورنۍ چې ده، واقعا د دوی دغه کیسه چې ما واورېده واقعا ډېر زیات خوابده شوم، زیات خوابده شوم، ځکه موږ هم انسانان یو، باید دوی سره مرسته وشي او دوی لپاره باید بنیادی کارونه وشي. هم حکومت هم نور دغه مرستندوی ټولنې هم خلک باید دوی سره مرسته وکړي، ترڅو د دوی ژوند ښه شي. دوی هم حق لري، دوی هم د دې هېواد، دوی هم مسلمانان دي، دوی هم افغانان دي، دوی سره باید مرسته وشي. نو زه هم په خپل وار سره زه وعده سپارم چې تر څومره مې توان کې په راتلونکي کې د کورنۍ سره به زه انشاءالله کومک هم نور دوستان او نور هغه کسان سوداګر به هم هڅوم چې دوی سره مرسته وکړي. اوس یو څه نه څه په نظر کې دوی دوباره انشاءالله هغه به زه دوی ته بیا وسپارم. همکاران څو دقیقې پاتې دي اذان پورې؟ ښه ایمل جان د اذان پر څو دقیقې پاتې دي، وخت لرو؟ ښه مورجان تاسو سره ځو. زدنان صاحب لطف وکړ راغه خپرونې ته دوی بر سره مرسته وکړي او زه مطمئن یم انشاءالله هر هغه هېوادوال چې دا خپرونې لیدلې وي چې وس توان وي سره وي تاسو سره نورو کورنۍ سره به مرسته کوي انشاءالله. او کوم مرسته چې رارسېږي سبا ته بله ورځ هره ورځ ستاسو په ادرس چې رارسېږي د خیریه دوستانو څخه چې مرسته کوي انشاءالله تاسو سره به درکړی شي. خورجانې کېدی شي تا هم راته ووایه چې دغه حالت نه د مور د ورور او د کورنۍ د غړو څخه څومره رنج جوړې او څومره مشکله در باندې ژوند تېرېږي؟ زه غواړم زما دا مشکل دی، زه مکتب ته ځم، قلم کتابچه نه لرم، ټول شاګردان را باندې شخن کوي، معلم را باندې شخن کوي، دا کالو ته دی ګوره څادر ته نشي مینځلی، موږ دونه پیسې نه لرو، صابون هغه واخلو، ډېر غریبي ده. موږ تاسو نه دا هیله ده که موږ سره کومک کوي، دا مکتب کالي او دا شیان د وخت ټول راته دونه پیغور ورکوي، زه د بغیر د ژړا نه څه نه کوم. زه کور ته راځم، خپل مور ته م ویلی نه شم، زما مور د اعصاب تکلیف لري، مور ته مې وایم مور مې خفه کېږي، پیزو پرازي، زه ویلی نه شم، هم ځان سره ژاړم خو څه کولی نه شم، مور ته مې وویل. مرجان خیر ژاړم، موږ متخینو بهترینه تکیګا خدای جل شانه دی او موږ مطمئن چې انشاءالله داسې ورځ به راشي. دعا به ټول همدا کوو زدران صاحب دوی ته او ټول هېوادوالو چې مرسته کوئ چې مرسته به کوو، دعا چې وي دعا به کوو چې انشاءالله زوی مو په خیر ځوان شي، مشر شي او انشاءالله داسې کورنۍ څخه داسې سرپرستي وکړي چې تاسو راتلونکي نورو کورنۍ سره مرسته وکړئ، وایي دنیا په امید خوړل شوی دی انشاءالله. کوم غریب او فقیر چې صبر حوصله کوي د ماشر په ورځ پرته له حساب کتاب نه قاري صاحب دلته شي، هغوی به جنت ته ځي او څوک ورته نه وایي چې چیرې ځي. انشاءالله موږ مطمئن دعا کوو چې زوی مو په خیر مشر شي، ځوان شي، زده کړې وکړي او انشاءالله تاسو داسې ورځ راشي چې له نورو کورنۍ سره مرسته وکړئ. په دغه لاسونو دی ته ګټم، دا لاس مې معیوب دی. زدران صاحب خپرونې وخت کم دی،
دازان شبیره نگدی کیگی پرکتام خبری مو شوکری ډیر څه موږ ترې ځکړو زه مطمئنم چې ډیر هیوادوال ته به هم یو پیغام سوی وي دا چې لطف مو کړ تر دې راغله هر قدم مو په عبادت باندې حساب شه د نیک او خیر کار لپاره راغلی اسي نو کله شي هغه مرسته چې تاسو په نظر کې نیولې د مورجان ته تسلیم کړی او خدای دې اجر درکړي بس د خبره چې زمو کرم او کرم شه کرم او کرم شما او هغه څوک چې په نظر کې نیولې خدای پاک دې یعنی کوي هغه دوی تازه تختیمه وړاندې کوم او زما مخکې عرض وکړو هغه چوی چوچو استفاده یې دست افتاده گیر دا موږ تاسو ټولو مسؤلیت دی او زه بیا هم وعده سپارم چې تر خپل توانه بره به دې کورنۍ سره ان شاء الله زه کومک کوم خیر اوسې د دې خویندو سره د مکتب پیسې کې زه کومک سره کوم دا ماشوم چې دا هلک دوی لپاره ژوند دی ماشوم دی باید د درس او تعلیم وخت دی د لوبو وخت دی او دا بیچاره نسبه د خپل کورنۍ د ساتلو په خاطر باندې هله ځل کې یو شعر ټول کابل شعر ټول کا د لپاره زه کوشش کوم چې یو څه زمينه د درس مسایدا شي خیر اوسه نور دوستان سره وایم چې دوی سره مرسته وکړي ان شاء الله زه همکاري په کور دان زدان صاحب بس خدای دې ما یو نور چې د چرګان سره ډوډۍ خوړو خوړه هغه عملیات شو په زړه کې یو دانه راووتله اوس دا بیا د ډیران نشیان راوړو هغه بیا خوړل نو ما د سي قتل مې چې تیس تکو ما هم نکیږي کنه پرې دم هم نکیږي بیا مې د ته زو وی مینځه بیا د پاک سترو مینځل بیا غي د سره ناس ته خوړل دم نه زو وس نه لرم چې زه یو ماشوم ته یو شی واخلم چې وخوري نه لرم بالکل توانه خیر په خدای مې روان دی مرجان دعا وکړو خدای جل شنه خبر برسته غواړو بیا ودا قپات د قاری صاحب خطه رضا تشریف د اذان ته مهرباني زدران صاحب کده شغه تسلیم کړی او مدار از دمدغه مرسته څنګ مهرباني دا دې مونږ ته چې واسه ان شاء الله زړه مې بس دا کار دا اکسفورد نه د اکسفورد په خارج خطه یو خور غلی مې څه ټول مشکل ته نه هم تیم جواب مې باندې دا تقابل کې چې ته مونږ سره خدای الله تعالی ته تفسر دعا وکړه کورمدان راځي درته په ځله خدای دې تاسو ته درنول دن کو وس هم د اذان شېبې دي په سر کې زو د توپ داز او په سبب قاری صاحب د مخام اذان تر سره کړی د ام ټي ان مخابراتي شرکت لخوا وړاندې کیږي هر نیک عمل صدقه ده ام ټي ان تاسو ته لا برکتونو څخه د ډکی روژې هیله لري روژه مو مبارک شه اللهم لك صمت وبك آمنت وعليك توكلت وعلى رزقك افطرت روژه ماته الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اشهد ان محمدا رسول الله اشهد ان محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدًا الوصيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعثه مقاما محمودا للذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين